بسم الله الرحمن الرحیم پروگرام هارد سیټ سره زما وفاصل څنګه چې بلدیاتی دور ختم شو په 25 اگست 2019 کې نو هغه نه بعد موږ بلدیاتی نمائندگان چې کوم منتخب وغیرہ غیره غوړو هغه سره د پن حوالی سره هم خبرې کو ډیسټریکټ ممبر شي ویلج چیرمین شي ویلج نائب چیرمین شي په نننی پروگرام کې موږ سره موجود دی ګلشیر نائب چیرمین ډاګه هغه سره باغې پن حوالی سره هم خبرې کو د پاکستان تحریک انصاف یو ډیر اکټیو کارکون دی چې په هر موڑ کے پاکستان تحریک انصاف کے بارے منڈی والی تھی اگلی سرا فن حوالے سرا سیاسی حل و ضلع حوالے سرا دا موجودہ دا فی کے بغش چکم حلقے نے دی تعلق تغی ایم پی اے حوالے سرا دا این اے نو بنیر ایم این اے حوالے سرا گفتگو بور سر کو ممبر سے کو گورے پستا سو حلقہ کی عوام اپنی مدد آپ کار شروع کر لے ہو یو دو کلو میٹر ستا سو تکلی تار کولی روڈی چالو کرے دے پر کار خدا وجہ دے دے موجودہ ایم پی اے سے یا تحسین ناظم سے پوچھے وہ کروڑوں روپے پانڈے ور سر یا ایم این اے سے کڑو خو عوام را پاسی دل لے پچھے دو مدد مانے کئی دا نا اہلی چکم آدھا دا روڈ چکم نکی گی دا حالات دا جوڑے دو دا خراب حالات دا جوڑے دو ذمہ وار سوک کرے یہ رضا خو دا وما چھے دا دی دا حالات دا ذمہ وار چکم دے کنا نو زو حکومت وقت چکم دے موجودہ د تاریخ انصاف نه دل تما سره په پی کې 22 کې بابک ټیم لري دوی تاسو او زم د ښکار ټارګټ ته زم چې د تاریخ انصاف په ګورنمنت کو ټیک ته چشته زمونږ د ویپاک یو ممبر مم پی کې 22 نه چې کم دین زمونږ دل تک ګور ډیسټریکټ ناظم نشته مت سوري ډیسټریکټ تحصیل ناظم زمونږ نشته یو ډیسټریکټ ناظم دی زمونږ هغه اپوزیشن لیډر دی اپوزیشن دی تاسو هغه ټچ کړم دی ټیک شو دل تک چې کم دین تاسو ګورئ نو په هر پہر ویلج کی چرمین ہم داغی دے مونگ سارا چرمین ہم دے او پہر یونین کونسل کی داغی تحصیل نازم ہم تحصیل نازم ہم دے پنڈنگ اگئی تا جسم رم شوے دے نگا گورا داغی زان لے او منشور دے دے این پی بدد آیا خبر حکم چھ دے این پی او منشور دے اگا ما چک سورا سٹڈی کا گا داغی خبر امین دادا چھ اگئی دخپل داغی دا پاٹے زان لے او منشور دے اگئی خپل مرگری لکار کئی اگئی دا مرگری نا علاوہ داغی دا مرگری پا پڑوس پا نیو مرگری دے اگا غلا کار نکے داغی دا یو سسٹم دے نو کارونه کغه کړی دي کسمه په ویلج کې کړی دي نو خپل مرګرو له کړی دي عوامي کار نه دي کړی اوس ګورم موږ تاریخ انصاف یو کار کوو موږ عوامي کارونه کوو هغه عوامي کارونه نه کوي کوي خپل مرګرو له کوي نو صرف دا خبره ده چې لکه زه ټارګټ کوم زما ټارګټ ته نو هغه زمونږ ان پی دی پی کے 22 کې زما نشته او ګورنمنت زما نشته زما ګور سردار بابک ته تحصیل کې چې کم دینه گلزار دی ما سره نور هم دغه دی مطلب دار ویلج والا نو دا مثلا د بلدیات نظام نه خدا سو مطمئن یی او د بلدیات نظام کې چې کم ستاسو تحصیل لازم دی تحصیل ناظم کار کردگی نا سمر پرسنٹ مطمئن تحصیل ناظم تاسوی گلزار نو ما خود تاسو مخ کنم زیرہ کرد چه سکرین بانی خمونگ تاسو نیشتے سکرین بانی زد اخپلو کتون کو تا زکا چه دا دیر مرگری زما دی وقتی و ناسی دا بگوری چه زغی دا خبر اکوما چه ز سیاسی میدان دے گرم دے دا سردار بابک کورنائی تاسو ما منشور مخیطا کو چه دا غی مین مسئلہ دادا چې هغه کار کړی دی نو سکرین باندې هغه کار نشته هغه خپل مرګرو ته کړی دی نو زه ستا ته څه وښیم لکه چې ما ته څه کړي دي نن تاسو یو خبر وکړه سوري دا خپل مدد آپ چې نن زما په کلی کې کار کیږي ٹھیک شو دا روډ جوړیږي دا مطلب دا دی میرمد حجی صاحب رضی اللہ تعالیٰ دی وقت ور کی بدواڑا جانا چھ دا کار اگر کئی بیاد نورم دا لکا مطلب دا دی دا ڈاگائے حوام چھ سمرم دی نزو مغیتا والا چھ غیتا زو گتا پخلیما چھ غیتا دمرا محنتو کو راپاسی دو خو چونکہ زدہ یو خبر بداؤں کما چھے وہی زنگل دا زمرو نخالی کی گی دا سوخ مخ کے ارباب اسم سے استاسو پا دنگ کرا والم زمات رو امید اللہ جمدار سے بو اگر دا جی دو جہت کردے او غصر زمانگ یو بل دا عثمان خیل یو بابا ہو علی باش خان بابا دیر یو کل پختون سڑے ہو اللہ تعالی دے او بخی دوار امڑی دی دا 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 مهمه غي چلو له خدا را جاغه وخت کې دومره پیسې خلکو سره نه او سر الحمدلله زمون خلکو سره پیسې ډيري دي مطلب دا ما غا سیستم دي او مطلب دا لغون ته کې پیسې ډيري شي کم شي نو د دې وجه سره زه لغون ته بل په لړم په دې وجه باندې چې دا کارونه خو مخ کې نم خلکو کول خو اوس نه دي پکار اوس ځکه نه دي پکار تاریخ انصاف ګورنمنت ته دي خلکو ته ګوره لکه غزه تا ته هم دي خلکو ته د دنیا کولاو خدا سي ار ماشوم ار زلمه په دې خبره پوه دي چې زه سیما او دا ګورنمنت ماته څه دي د غختو هغه طریقې مونږ ته اصلي دي مونږ مونږ خو مونږ چونکی لکه مطلب مونږ هغه همت نه کوو چې مونږ پاس اوی ار نستاس وای چې بنزوانانو کې راغ بنزوانانو کې راغ بالکل لکه راو چې تاسو وای چې جوړی کې لکه دا اقدام خې اقدام هغه سي دي خو لکه په کار نه دي سره حکومتي ادارې شته لکه غیل په کار دي چې جوړی زبردست ګوره دي کې زمنګ عزت تاسو خبرو کوم ارباب وسیم صاحب زما ټیمه دا تحصیل خود خیل کې زخپل
ویلچ باندې خبره کوم ګوره سوره پوری سړی نظر یې پوری خبره کی لکه پوره تحصیل باندې زده خبره کول شم تحصیل خود خیال کې نن زما د ټیمې پټکس باندې ته په یو بل علاقه کې 2-3 کیلومتر کار کوي نو بل مطلب د ترقیاتی کارونه کوي ډیولپمنت خو زمام دی نو زما په کلی کې ولې نه کوي زما د ریپیر پیسې تاسو نشته د ټولو نه زیات پیسې تاسو سټڈی کې ټیمې د ټولو نه زیات بزنس چې کوم دی نو دغه سره چې کوم دی د ټیمې سره نو دا زما د ویلې لکه مطلب د یو تحصیل چې کوم پړنه هغه بل تحصیل ته وړي شي نه خو لکه خپل تحصیل کې مطلب ډیر خلک دا شکایت کوي چې را تحصیل ناظم صاحب لکه خپل پړن تحصیل چرمین شو سردار با گلزار بابک اگر دزان د پاره خو په 55 لک روپیه باندې گاډی اخلي دا گاډی به د پاکستان د حساب گورنمنت واپس دی کړه باندې او خو زما د پاره د ټیمې د پاره چې کم دنه یو ټریکټر او یو ټرالی نشه راست چې دلګه مهرباني کړې په دغه پیسو باندې د نورو ټریکټر اغستې وینم زما چی سمنو زما د خود خیال عوام متبددا پیدا و چې نن زما په کلی کې کچره پر دی نو دغه نمبر په درې مرز راځي